الرحیم السلام علیکم. نننۍ ویډیو د هغه ملګرو دپاره ده کوم ملګري چې په سکین انلیمیټډ باندې شیټ نشي سکین کولی یا سکین کولی شي خو په شیټ سکین کولو کې ورته مسلې مسایل راغلي دي یا راځي ورته فردر یا مطلب فایل چې دی هغه په پراپر طریقې سره نه اپلوډ کیږي. نو نن به په ډیټیل سره ډسکشن کوو په دې باره کې چیرې په پراپر طریقې سره موږ خپل شیټ چې دی هغه څنګه په سکین انلیمیټډ باندې سکین کوو. نو تاسو چې شیټ سکین کوئ د هغې نه مخکې به تاسو راشئ شیټ ته خپل شیټ چې دی هغه به اوپن کړئ. لکه دلته کې ما دا خپل شیټ اوپن کړو ټیک ده. ویلیو ډسټریبیوټر دا یو شیټ چې دی رالیږلی دی. په دې کې به اوس زه څه کوم د ټولو اول خو تاسو خپل شیټ چې دی دا برابر کړئ. برابر یې څنګه کوئ؟ په ټاپ باندې چې کوم دلته کې روز راغلي دي دا نو دا روز چې دی دا وګورئ که په دې کې فرض کړه داسې ټایپ روز یې نیم یې پکې یا مطلب پکچر یې پکې نو هغه به تاسو ډیلیټ کړئ. که پکچر نو هغه به سمپل تاسو رایټ باندې کلیک کړئ او پکچر چې دی هغه به کټ کړئ. صحیح ده. دغه شانتې کې اوس په دې کې دا دوه روګان چې دا روز چې دی دا پکې څه دي سیواګري دي. نو دا دوه روز چې دی دا ما سلیکټ کړل دا ترې ما څه کړل ډیلیټ مې کړل دا تاسو ډیلیټ کړئ. تاسو به کوشش کوئ چې دا ټاپ دا رو چې ده په دې کې یو پی سی ستاسو چې کومه یو پی سی ده دا راشي هغه شان کې ایسین یې ایسین راشي. صحیح ده. او دا پرایس چې دی دا ورسره دا مطلب دا له پاسه کوم ټایټل رو چې ده دا بالکل په ټاپ باندې راشي. دغه شانتې کې تاسو اوس وګورئ په دې شیټ کې د یو پی سی ته وګورئ نو یو پی سی چې دا په 9.02 ای پلس 10 داسې ټایپ یې درکړله. نو دا چې اوس تاسو اړوئ نمبر ستا نو نمبر سته به یې څنګه اړوئ خپله رو چې دی دا به د دې ځای نه سلیکټ کړئ د خپل کالم سوري او را به شئ دې جنرل باندې به کلیک کوئ. په دې جنرل باندې تاسو کلیک کوئ نو نمبر باندې به تاسو کلیک کوئ. په نمبر کلیک کوئ دا نمبر ته چینج شو. خو اوس پکې دې سایډ ته تاسو وګورئ دا دوه زیروګان چې دي دا پکې ایکسټرا راغلي دي. نو دا چې دلته کې په دې آیکن باندې تاسو کلیک کوئ نو دا به ختم شي. ستاسو سره دا څه شو دا نمبرز د یو پی سی ستاسو چینج شول. کنټرول اس پی ووایئ دا د ځان سره سیو کړئ. دا ستاسو سره سیو شو. یس اوکې اوکې نو دا ستاسو سره سیو شو. اوس تاسو واپس راشئ خپل سکین انلیمیټډ ته. سکین انلیمیټډ چې دی تاسو اوپن کړئ دلته کې خپل ټول چې دی سلیکټ کړئ سکین انلیمیټډ. صحیح. په داسې انټرفیس به تاسو ته کولاو شي. اوس دې ته به تاسو اپلوډ کوئ څنګه دغه فایل. دلته کې به په نیو سکین باندې به تاسو کلیک کړئ چې په نیو سکین باندې تاسو کلیک کو نو تاسو ته به د اپلوډ کولو انټرفیس مخې ته راشي. بیا په هغه ځای باندې تاسو کلیک کړئ ډایرکټ به تاسو پی سي ته لاړ شئ د هغه ځای نه به خپل فایل راواخلئ دلته کې به اپلوډ کړئ. اوس د دې ځای نه به تاسو ډریګ اینډ ډراپ هم کولی شئ خپل فایل راوړی شئ دلته کې پرېښودی شئ دا به خپله باندې راشي. خو تاسو چې په دې باندې کلیک کوئ تاسو به پی سي طرف ته لاړ شئ خپل او په پی سي کې چې ستاسو سره په کوم ځای کې ستاسو شیټ پروت دی هغه شیټ به سلیکټ کړئ او دلته کې به یې اپلوډ کړئ. دا شیټ دی چې که فرض کړه اوس څنګه مخکې په شیټ کې ایډیټینګ وکړو له پاسه کوم دوه روز چې وو هغه ته موږ ډیلیټ کړل. که فرض کړه تاسو دا روز نه یې ډیلیټ کړي نو ستاسو دا شیټ په دې ته نه اپلوډ کېږي. نو دغه شان اتې ما اوس څه وکړو ایډیټینګ مې پکې وکړو نو اوس به زه اوپن وم دغه شان نو هغه شیټ چې دی دلته کې به اپلوډ شي. چې کله اپلوډ شو بیا به دلته کې زه خپل فلټر چې دی هغه اپلای کوم سوري فلټر نه اپلای کوم په دې کې زه خپل رو چې دی هغې سلیکشن کوم. نو تاسو دلته کې د دې روز چې دی د دې ځای نه هم کتی شئ. تاسو په شیټ کې هم خپل روز چې دی هغه تاسو مطلب کتی شئ چې یاره په دې کې یو پی سی اویلیبل دی که ای این اویلیبل دی سین دی یا آی ایس بی این دی. صحیح شو. کیورډز باندې هم کولی شئ. نو الریډي په دې کې تاسو ته کوډ چې و یو پی سی کوډ اویلیبل و نو یو پی سی باندې به زه دلته کې کلیک کوم. چې دلته کې له پاسې ما یو پی سی کلیک کړه که په دې شیټ کې یو پی سی اویلیبل وي نو دلته به زه یو پی سی سلیکټ کوم. که دلته کې ایسین اویلیبل وي زه به دلته کې بیا څه کوم ایسین به سلیکټ کوم. خو چونکې په دې کې یو پی سی اویلیبل دی نو زه یو پی سی سلیکټ کوم. اوس څه چې په هغې کې ایسین اویلیبل وي په هغې کې زیاتره دغه یو پی سی اینډ ایسین چې دی اویلیبل وي. څو کې یو پی سی ایسین دواړه وي څو کې صرف یو پی سی څو کې صرف ایسین وي. اوس دغه شانتې لږ لاندې به راشئ تاسو به دلته کې پروډکټ آی ډي کالم اوس دا یو پی سی په کوم کالم کې دی نو هغه کالم چې دی هغه به سلیکټ کړئ. تاسو به لاندې راشئ دا وګورئ یو پی سی ورته لیکل دی بالکل دا ما سلیکټ کړو. اوس تاسو راشئ کاسټ کالم ستاسو کاسټ پرایس په کوم کالم کې دی هغه کالم دلته کې سلیکټ کړئ. نو هغه تاسو دلته کې د دې ځای نه هم کتی شئ چې ستاسو کاسټ په کوم ځای کې دی په کوم کالم کې دی. صحیح ده. او زیاتره ورته لیکلی هم وي کاسټ یې ورته لیکلی نو د دې ځای نه هم تاسو کتی شئ. صحیح. نو زه دلته کې کاسټ کالم باندې ما کلیک کړو لاندې راځم کاسټ پکې ګورم دا وګورئ پرایس څه دی پرایس لیکلی څه دی پر یونټ لیکلی څه دی کاسټ پر یونټ لیکلی او دې کې پرایس دی نو زه پرایس باندې سلیکټ کړم او په دې سټارټ باندې به زه کلیک کړم نو زموږ سکینینګ به سټارټ شي. لاول اپلوډینګ د هغې نه پس سکینینګ دا پروسس سټارټ دی. اوس به دا شیټ زموږ سکین شي په خپله باندې. د هغې نه پس بیا زه په دې باندې فلټر یې لګوم. نو فلټر یې چې دی دلته په دې سکین انلیمیټډ کې دننه هم لګولی شم بهر هم لګولی شم دواړه طریقې درته ښیم. دا وګورئ زموږ هغه شیټ چې دی دلته کې سکین کېږي سکینینګ سټارټ دی 30% وشو. دې ته لږ ویټ کوو د هغې نه پس به بیا فلټر یې لګوو د سکین انلیمیټډ کې به هم دننه فلټر یې لګوو د نه پس بهر به پې هم فلټر یې اپلای کوو په شیټ کې په خپله. د هغې نه پس په یو پروډکټ ایسین نه اخلو
او امازون کې به ګورو په خپل کرایټیریا باندې چې کله زموږ په کرایټیریا پوره د هغې نه پس بیا موږ د دې سپلایر سره کنټیکټ کوو او ګورو چې دې سټاک اویلیبل دی که نه دی اویلیبل. نو دا وګورئ دا کمپلیټ شو په دې مې کلیک کو. لږ ویټ ورته کوو اوس به اپلوډ شي. اوکې دا راغل زما سره سکین شیټ. اوس د دې ځای کې به تاسو دلته کې فلټر یې اپلای کولی شئ. فلټر یې به موږ د څه دپاره اپلای کوو؟ د دې لپاره اپلای کوو چې موږ ته فلټر پروډکټ پاتې شي. مطلب چې کوم فضول پروډکټ دی زموږ په کرایټیریا باندې الریډي برابر نه دی هغه ته موږ څه کوو لرې کوو یا وایډ کوو. نو تاسو به دلته کې په فلټر باندې کلیک کوئ چې په فلټر باندې تاسو کله کلیک کوو نو دا مختلف فلټر چې دی ټوټل فلټر به تاسو له دلته کې راواخلي. په دې کې اوس په خپله مرضۍ باندې تاسو فلټر اپلای کولی شئ چې یاره مطلب کم کاسټ والا پروډکټ پکار دی یا مطلب پرافټ څومره دی پکې. نو دلته کې تاسو وګورئ د ټولو اول به تاسو راشئ که دلته کې به فلټر یې لګوئ نو نیټ پرافټ ته به راشئ په دې به کلیک کوئ دا فلټر به پرې لګوئ. نو پرافټ څومره پکار دی زیات تر کوشش تاسو کوئ چې د $1 نه اباو پرافټ وي په یو پروډکټ کې نو هغه پروډکټ سلیکټ کوئ. نو په دې کې به زه دې فلټر باندې مې کلیک کوو د لیس دین باندې به کلیک کوم دا به زه ګریټر دین ته وړم یا equal to and greater than or equal په دې باندې به زه کلیک کوم او دلته ویلیو به زه ورکړم $1. مطلب دا شو چې د $1 نه اباو پرافټ په کوم پروډکټ کې هغه ماته پاتې کا نور څه کا هغه ته لرې کا. په دې اډ باندې ما کلیک کوو نو دا یو فلټر زما سره دلته اپلای شو. دا شان تاسو ار او آی هم د دې ځای نه سلیکټ کولی شئ چې یاره ار او آی څو پرسنټ پکار ده په خپل مقدار باندې دلته کې ار او آی چې دی هغه هم د خپل کرایټیریا مطابق تاسو دلته کې پټ کولی شئ. بیا پرافټ مارجن دی چې یاره پرافټ مارجن څومره پکار ده خو تاسو چې د نیټ پرافټ دا فلټر ولګوو نو بس دغه پوره دی. صحیح ده. بیا راسئ افر ته. تاسو ګورئ چې یاره په یو پروډکټ کې څومره اف بی ای سیلرز چې دی هغه موږ له پکار دی. نو افرز په دې ځای کې تاسو دوه فلټر یې لګولی شئ یو ګریټر دین دا ګریټر دین کوي ګریټر دین 3. اوکې موږ وایو چې یاره د 3 نه سیوایي دا اډ کوي د دې نه پس یو فلټر بل ولګوئ. دلته وګورئ لیس دین څومره پکار دی 25 زم چې د 25 نه پکې زیات سیلرز اویلیبل نه وي نو دا فلټر مې هم اپلای کو. صحیح. بیا دغه شانته امازون ته هم دلته کې د دې ځای نه آوټ آف سټاک کولی شئ خو زه به تاسو ته دا ریکمنډ کوم چې امازون ته مه آوټ آف سټاک کوئ. صحیح. سیل رینک دلته کې تاسو به چې دی هغه سلیکټ کولی شئ لیس دین صحیح دی لیس دین څومره پکار دی. ښه په دې ځای کې یو کوشش بل وکئ تاسو چې سیل رینک موږ خو اکثر صرف لیس دین موږ وایو چې یاره لیس دین 70,000 60,000 40,000 اکارډینګ ټو یور کرایټیریا خو تاسو ګریټر دین هم دلته کې سلیکشن د دې کوئ ځکه چې په دې کې داسې پروډکټ چې د هغې د سره سیل رینک چې دی هغه یي نه. صحیح. بي اس ار ډیسپیر شوی نو د هغې وجې نه هغه به ماینس کې راغستی چې په ماینس کې راغستی نو هغه به ترې موږ څنګه لرې کوو دلته کې موږ ولیکو ګریټر دین 1 نو دلته کې زه په اوله کې لیکم ګریټر دین 1 چې کم از کم 1 بي اس ار خو یي که نه د یو پروډکټ. هغه شانتې دویم فلټر پې اپلای کوم لیس دین نو لیس دین 60,000 زه لیکم چې یاره 60,000 نه په کمه باندې بي اس ار چې د کم پروډکټ یې هغه مال له واخله دا فلټر مې بیا اپلای کو. صحیح. دا شانته کې مختلف قسم فلټر چې دی تاسو به دلته کې اپلای کولی شئ الان ساعت دغه پوره دي. صحیح. د دې نه پس به تاسو دلته کې کلیک کوئ چې دلته کې کلیک کو دا اوس تاسو هغه فلټر په دې باندې څه شي اپلای شي اټومیټیکلی چې کله فلټر اپلای شوی د هغې نه پس وګورئ چې ستاسو سره پروډکټ پاتې کیږي که نه پاتې کیږي. نو دلته کې وګورئ زما سره یو پروډکټ هم پاتې نه شو مکمل پروډکټ یې څه شول لاړل والوتل. نو د دې د وجې نه به زه څه کوم زه به فلټر په شیټ کې اپلای کوم تاسو به کوم کوشش کوئ چې فلټر خپلې په شیټ کې اپلای کړئ. نو زه به واپس راشم دلته کې ډاونلوډ په دې 3 ډاټ باندې به کلیک کوم که فرض که تاسو یې فلټر اپلای کړئ او تاسو ته پروډکټ پاتې شول بیا هم تاسو صرف هغه پروډکټ ځان سره سیو کول غوښتل نو تاسو به بیا په ډاونلوډ فلټر باندې کلیک کوئ. ډاونلوډ فلټر مطلب دا چې ماته صرف کوم زما فلټر پروډکټ دی هغه راشي. زه به ډاونلوډ آل باندې کلیک کوم دا به زما سره مکمل پروډکټ چې څومره راغلي دي هغه ټوټل به زما سره ډاونلوډ شي. ډاونلوډ آل باندې مې کلیک کو سبمیټ باندې کلیک کوئ دا به ستاسو سره دا شیټ څه شي دا به ستاسو سره سیو شي په ایکسل فارم کې. دا تاسو ځان سره سیو کړئ دلته کې سکین فولډر جوړ کړئ SCN سکین ټیک په دې کې دا سیو کړئ ځان سره.
اوس دا شیټ سکین شو او زم سره سیو شو، دې باندې کلیک کړئ. اوس فردر په دې کې تاسو به دلته فلټر یې لګوئ. هلته کې موږ د فلټر چیرې زده کوو، اوس به دلته هم فلټر به څنګه لګوئ په سکین انلیمیټډ کې. دلته که تاسو وګورئ په دې فرست کم د ټاپ چې کوم رو ده په دې کې فلټر آپشن چې دی موږ له نه دی راکړي. هغه فلټر آپشن به څنګه راولئ، دلته کې به راشئ په دې ځای کې به سورټ اینډ فلټر په دې باندې به کلیک کړئ. صحیح ده، او سمپل په دې فلټر باندې کلیک کړئ نو دلته کې به د فلټر هغه آیکن چې دی دا وګورئ راغلل ټولو ته. اوس په دې ځای کې به موږ څه کوو، 3 فلټرې به اپلای کوو لګوو به. یو اولنی فلټر به موږ د سیل رینک لګوو. د سیل رینک فلټر به لګوو هم هغه طریقه ده چې greater than 1 and less than ستاسو کرایټیریا مطابق 60,000 70,000 هر څو چې تاسو بیا د هغې نه کم ساتئ خپل سیل رینک. نو په دې باندې زه کلیک کوم. دلته کې وګورئ نمبر آف فلټرز، په نمبر آف فلټرز باندې به کلیک کوم. د ټولو اول خو زه یم چې یاره greater than 1 greater than 1 به زه په دې ځای کې سلیکټ کوم and okay. ښه، د دې سره زه دا وایم چې یاره less than is less than let's suppose زه یم چې یاره 70,000 and okay. دا وګورئ دا یو څو پروډکټ یې موږ له راکړل. اوس دغه شانتې کې بیا راشئ تاسو آفرز ته، چې یاره د آفر به پکې څومره پکار وي، نو آفر تاسو ته ما ووایي چې د 3 نه واخله 25 پورې پکې دلته کې تاسو څه کوئ، آفر فلټر چې دی هغې اپلای کوئ. نو په دې کې تاسو هم د فلټر چې نمبر آف فلټر صحیح ده لیس دین 25 and بیا دوباره ولګوئ greater than 3 صحیح greater than 3 and less than 5. اوکې، دغه شانتې کې یو فلټر به پې تاسو بل لګوئ، هغه فلټر به د څه د پروفیټ وي. دا وګورئ دلته کې دې پروفیټ ته وګورئ دا ټول په ماینس کې دی -14.66 and -16.16 -14.24 ماینس دا ټول په ماینس کې. نو زه چې دا فلټر ولګوم نو دا پروډکټ به هم څه شي، دا به ختم شي د دې ځای نه. مطلب چې دا شیټ زموږ سره په دې کې د سره زموږ پروفیټ یا مطلب زموږ سره چې کوم په کرایټیریا برابر دی هغه پروډکټ راول نه وتل. نو داسې شیټ څه دا موږ ته کار اسانوي. ځکه که فرض کړه د سکین انلیمیټډ نه وي، ما یو پروډکټ چې دی مینولي کتلی نو زما نه به ډېر زیات ټایم چې دی هغه ضایع کوو. دې وجې نه ما ته پته ولګي چې په دې شیټ کې زما پروفیټیبل پروډکټ نشته، د دې وجې نه دا شیټ څه شو دی ختم شو. زه اوس پرېږدم، زه به بل کوشش کوم چې بل سپلایر سره کنټیکټ وکړم، هغه ماله شیټ راکړي او زه فردر په هغې باندې انالیسس وکړم، سیم په دې طریقې سکین کړم، فلټر یې پرې ولګوم او بیا یو پروډکټ چې دی هغه ګورم. لیټ سپوز زما سره پکې دا پروډکټ پاتې شول، زه به اوس دا پروډکټ ګورم څنګه په خپل کرایټیریا باندې. راشئ دلته کې وګورئ ایسین یې دلته درکړلی چې دا پروډکټ پکې تاسو ته پاتې شول، تاسو ته پته ولګي چې یار greater than $1 پکې پروفیټ دی او زموږ په کرایټیریا برابر دی، افر پکې د 3 نه واخله د 25 پورې دی، سیل رینک یې هم برابر دی. د هغې نه پس به تاسو یو ایسن د دې ځای نه کاپي کوئ، امازان ته به یې وړئ، په امازان کې به خپل کرایټیریا باندې ګورئ، بیا د هغې نه پس پروفیټ بوله مجر کوئ. پروفیټ مجر کولو طریقه دا چې په FBA ریونیو کالکولیټر باندې به د هغې پروفیټ مجر کوئ. که فرض که څوک چاله دا طریقه نه ورځي چې څنګه به پروفیټ چک کوو، نو زموږ چینل ته راشئ، لاندې یو ویډیو ده تاسو وګورئ، هغه ما په ډیټیل باندې په هغه ویډیو کې ما په ډیټیل باندې خبره کړله چې یاره تاسو به پروفیټیبل پروډکټ څنګه په FBA کالکولیټر باندې راوباسئ. نو دا و د سکین انلیمیټډ ویډیو د شیټ د سکین کولو طریقه. امید لرم ټول ملګري به پوه شوي، څوک نه پوه شي په کوم ځای کې څه مسئله نو لاندې په کمنټ کې زموږ نه تپوس وکړئ او انشاءالله زه به بھرپور کوشش کوم چې په هغې باندې تاسو پوه کړم. Thank you so much and Allah Hafiz.